اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قدرمن ملګرو صابر درنوال در سره مو تم استم شټول برو جوړه والا جل جلل هو دوګ شټول ان اسلام تخیری ملګرو زمنګ دل چای سیمی د انزر باندې یو ګران قدر دن پاده مین ګل صاحب خان خټک صاحب چینل د پارا یو ویډیو جوړوم او دا چینل سره سبسکرایب هم کای الله مخاد او آباد ودان لره او یو دوا کلمونه هم ورته ډلې کوم چې تسوی د نن سبا پیسې هر یو کار روان دی کنا د نفرتونو سوچ کیسه هر یو کار روان دی تسوی د نن سبا پیسې هر یو کار روان دی کنا د نفرتونو سوچ کیسه هر یو کار روان دی او ژوندون د دې دنیا ډیر په سړو مزغو تیریږي ژوندون د دې دنیا ډیر په سړو مزغو تیریږي پیسې نفرت نه پس بیا لږ غصې هر یو کار روان دی او نه ته دومره خراب یې او نه زه دومره خراب یم نه ته دومره خراب یې او نه زه دومره خراب یم زما او ستا په منځ کې ګنګوسې هر یو کار روان دی او په خدای کا دومره غیم هر څه باندې پوهیږم په خدای کا دومره غیم په هر څه باندې پوهیږم د غچ شمنو دامې بروسې هر یو کار روان دی او دا ښه دی دا ښه نه دی نانو ته کوم داسې غوسې دا ښه دی دا ښه نه دی نانو ته کوم داسې غوسې زمونږ په خاوره دی مباحثې هر یو کار روان دی او توکل چې په خدای وکړي بیا د شاته سله ګوري توکل چې په خدای وکړي بیا د شاته سله ګوري یقین وکړه ستا دغې وسوسې هر یو کار روان دی توکل چې په خدای وکړي بیا د شاته سله ګوري یقین وکړه ستا دغې وسوسې هر یو کار روان دی او وقدار خو مو په خوانه خدای وهلی دي صابره وقدار خو مو په خوانه خدای وهلی دي صابره بیا سنه سه ما تحتو ورپسې هر یو کار روان دی ډېره مننه کوم د ټولو ملګرو او یو بل کلام هم ورته ډلې کوم زما داسې نوې غوندې کلام دی چې د احمقانه سوچ مزغه څه دي فساد نه ډک وي د احمقانه سوچ مزغه څه دي فساد نه ډک وي بل د بېځایه غږې ده څه دي فساد نه ډک وي زما او ستا تر منځه خیر دی هر څوک زیره زی دی زما او ستا تر منځه خیر دی هر څوک زیره زی دی خو د رکیب د تله رتله څه دي فساد نه ډکي او په خدای د تورو سپینو برګو سره چل جوړیږي په خدای د تورو سپینو برګو سره چل جوړیږي خو د غمړاوي شان لیمو څه دي فساد نه ډک وي او زه یار نزونو سره ژوند په دغه چل کومه زه یار نزونو سره ژوند په دغه چل کومه لکه په هر کور کې وړه څه دي فساد نه ډک وي او خوږه خوږه دي دا منمه خو د نن سبا بیا خوږه خوږه دي دا منمه خو د نن سبا بیا د بعضې خلکو د خوږه څه دي فساد نه ډک وي او مونږ وږي تږي پرې ور واچوي دوی غلي ناست وي مونږ وږي تږي پرې ور واچوي دوی غلي ناست وي زمونږ د خاورې د مړه څه دي فساد نه ډک وي او دا تجربه دې ښه پر ځای د دلنوال صابره دا تجربه دې ښه پر ځای د دلنوال صابره چا پسې شاته نه کته څه دي فساد نه ډک وي ډېره ډېره مننه الله تعالی مخاد آباد لره انشاءالله تم ستم چې ټول به روغ جوړ هم وای او شعرونه مو هم خوښ وي او دا د ګل صاحب ملک ګل صاحب خان یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ او انشاءالله د مخبل یو کتاب لپاره روان دی انشاءالله تم ستم چې ستاسو به خوښ شي الله مخاد آباد په مینه محبت اتفاق سره لره هر چلته چې اوس خوشحاله